بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د سواد نیوز اٹکام منوالو زم ساسرور ساسملګر محمد زبیر خان کتن کو دا وخت منګه د سواد په سیاحتي مقام په زاګړک کې موجود دی او څنګه تاسو په ترڅ کې د کرونا وایرس پوځباندی تفصیل اننه نه پاره یو د خف خان خبردار چي دلته کې په سواد کې شسونه سیاحتي علاقے دی په کالان دی بهرنه مدین دی مرغوزر د ملم <سؤال> جبد نور مختلفو دغه ځایه بنکړې شوې دغه سیاحت چې دی ډیر زیات مشکلات هم دي منو دا وخت په پیزاګړ پارک ولړ په پیزاګړ پارک تا زمو په شابه نینې چې ډیر زیات سنسان پروت دی خوشې پروت او کمسه لجن چې راځي نو هغه رو دي چې نه چې دی واپس دی دغه گیټون ته جرندې ولې شوې دي سملګری زمو سره ولړ د اغم د مختلفو علاقون نغری د پیزاګړ کټو د پاره دا غو سره خبره ترې کو چې راایا د دېتا مطلب نن پیزاګړ پارک دی ولړ دی سوي او سغښتنه دي السلام علیکم وروړه وعلیکم السلام ترا د خپل بيجنګلو غدارته وای چې د کمزینه راغلی تسلی تفریده بار تک داختار ورز دي خوشاله ورز دي او هر انسان دا غواړي چې مونږ بهر د لا شو سازات کوته سوراغلی پارکه مطلب ولاړې سله کیدا صحیح نه دی جی زمانم مظفر شاہ دې زمو تعلق د کوټې لنډا کی سره دی راغلو پارک ته له خو څنګه چې بنور کله دلته کې پارک کم رش وو کم خلک بو کم غنه بو نو هغه خو شکل بالکل نشته او سوات چې کم د نو د ښکاری لکه مکمل چې بن شوی د کرونا وایرس د وزینه او په کاروم د څنګه حکومت اعلان کړه د حفاظتي اقدامات نو دا په وجو باندې نو خلک د کورونو پر محدود دي او پارکونه بازارونه چې کم دی هغه په مکمل توګه بندي دا راتو وای د اختر خوشالۍ نه دي خلک چې دی مطلب د ساس تاته ټول پارک د دې تفریح مقامات تجدید غوې روح کې يلته کې د خپل انجوېمنت کې ماشومان ولې د فیملی سره راځي نن په پارک کې د حل چ دې مطلب د دې د لک عدد پارک نه چې کډولل شو یا مطلب د لک چې د کرفیو لګول شو سګنې چیر مطلب دا سیاحانو د پاره دا ټورისტو پاره سونه دا مطلب د خفغان خبره چاوی دلته نشرت لوي هغه د اخکلی زینو چې د خوندن شخص دی بالکل ست خبره سیدي جی دلته کې په روژته رشید پرمیاشنو هر سړی غاړي زیره سره د خپلې فاميلي چې هم د بهر لړې سیل میو کړي لګ آوټنګ وشوي او د زموږ د پاره او د نقصان چې کم هدا پوری تاسو خبر اوکړو د سیاحانو د پاره هم د نقصان دي ځکه چې د کورونو پر محدود شوهي د خلک خو د زموږ د سواد د پاره هم ډیره غټه د زیان او د نقصان خبره ده ځکه چې سواد یو سیاحتي علاقه ده او زموږه زیات د درآمد دي هغه په سیاحت بندي ده او یا زموږه اګریکلچر ده نو دغه دواړه شوبۍ چې کم دي دغه پډیر خرابه طریقه باندې چې د کورونا وایرس د وژنه متاثر شوه نقصان خو به هر حل په دواړو صورتو کې د سواد خلکو تډیر زیات دي ډیر مننه که تاسو نو کو د دې ملګری خبر تاسو اورئ دی او زموږ په سواد کې تاسو پترنت چې اګریکلچر او دا غي سره سره چې د سېلا سېلنې چې کومه سیمې دی هغه که تاسو ګورئ مختلفو علاقې ژوندۍ خلکو تجديد ډېر غوړ زیان ورسېږي دا خطر د یو سیزن مطلب داسې دا سیزن د دا غي او د خلکو چې دی په ډېر غنټه داسې دلت کې راځي او نن هغه مقامات چې دی هغه بندي نه پای بندي د دی دې ځای مقامی خلکو سره سره چې دی راتلونکو سیاحانو ته ډېر غټ مشکلات دي بل ملګری ولر داسره پښتنه کو تاسو السلام علیکم اسلام نورستا پیجن کول ته تر کمزیاو نن چراغله په دې پارک ولړې سالګي سونه خوندونه د وغسلتا انجوئسونه کړه زماره مختار علي ضلع شنګلي سر تعلق ساتمه ز فرون راغله مدازه کی بلکی د 15 پک اخترو کی زدل ترالمه شکرله خدا اختر چې دینو دا پک ډیر زیات سولله او لکه پارک گیټ خو جو بنده ستاسو په وجه د پارک ترالمه او نور خلکو تدیر زیات مشکلات ته مارکیټونه بندي رستورنت بندي او ترانسپورټ هم بندي تقریبا بن نه ہونے کې برابر ده ها ختونکو د دې ملګرو خبره تاسو اوریدي یو بل ملګری سره مولاړ د چاغه هم د دې سیمه سره تعلق لري داغه بن پوښتنه کوي چې آیا د نن نه په دې پارک کې چې ده راغله ده مطلب دا پارک سن سن پروته ساسو نو پوښتنه کوم چې د کرونا وایرس په وجه بن چې زمونږ کم ټوريزم چې د ریټ سونو نقصان ورسې دو سونو خلک چې د داغېنا متاثر شوکته څو ګوري هوټل سره چې د 50 50 کسن 30 30 کسن او سر ریلیټي داغې سره رېستوډنټ دي یا پارا کونه دي نو پای کې د ډېر خلکو روزي رټي چې داغې سره تړلې سګنې یار مطلب سونو جنور سره بسم الله الرحمن الرحیم ډېر مننه د موقې را کول زب دغه وې م چې کتا سو ګوري پرمیاس چې دغه خلک روجونی سي نو بیا د هر سړي د خوښي چې مونږه لاړ شوو بسواد کی چې دي مختلف د سېل ځایونه دی او باغی کې مونږ سېل سپاټو کو نو زوب د دې سره د خبرو کم کتا سو ګورې په سواد کې په سېلانی مقامات چې کم دی پاګه دغه د مختلف ریسټورانت دی د هوټل دی صحیح ده نو پاګه چې د دقتنه چې ب کم خلک راغل یا د ملک د مختلف وېسونه چې ب کم خلک راغه نو غوی بدل ته کې خپل خریدو پر مطلب خپل استل به کول هر سوال خو به نه کول خپل استل به کول نو د دې نه په زمونږه لکه د ټوريزم د واجبات ډیره زیاته ګټه کوي خو سکه کمونګه پاملرنه و کو نو کم چې سیلانی زېونه دي کم چې هغه مقاومت دین وغه بندي منه نه ا کتن کو زمنګا یو خوږ مرګره چاغه پخپلم جنرالست دی واغه هم په دې مقام موجود دی اغه هم خلکو ته د خپل ټی په ششبن چنده د مناظر چې دا غوړاندکی عبید پزل چاغه د ریکارډ سره تعلق ساتي دا غ سره بخبر اترې کوي چې را به سيتی جنرالست مطلب زمنګا تاسو نه پجی پوښتنه کوم چې زمنګا ټوريزم کم سپارټون چې دی اغه په مکمل توګه بندي زمنګا بازارونو حالات تاسو دل چاره بازارونو هم د نش برابر دی رښ دلته بار کو نه بندي سګنه 4 د منګ د دا توريزم کم آ، اداره چې دا یا توريزم چې سره ليټر کم سيزونه دي اګه تاسو نه ځان رسیدل دي تاسو نه مطلب د خلک مایوس دي او دا اګه سره ليټر کم خلک دي اغه د کم مشکل سره مخ دي آ ډیر مننه زوبر خان د ټول ناول خټول کتون کو تر اختر مبارکي از زبده وایم چې د کرونا وایرس لقبل زمون خلکو ډیر زیات نښانات او مندل پاغي کې د ټوريزم سره نور د سي ان ان سبادلته د باغونو سيزن د داغي هم ډیر زیات نښانات او غو مونګ په ټوريزم په ولا باندې خبره کو د سواد چې سومر سیلانی سم دي اغه پاغي باندې مکمل بندیز لګیدل دل تر سیلانیانو پراتک باني سواد کمی ته چې د سیلانیانو جنت ویلې کیږي او داسمه د خپل قدرت خلاله قبل په ګردنړی کې مشه دغه را خو څنګه دا دازل د دا کرونا وایرس لقبلات د سواد چکم حالاتي وروتيو تی داغینه بعد په ولني زل باندی د سيمه د سیلانيانو د پاره چي د بند شو د تل تر سیلانيانو پراتک بانديو لګي دا د زمونغ د دا سواد تخلقو د پاره ډيره زيادته د نقصان خبره دا وجه دا, دا چې سواد یو سیلاني سيمه او د دې خلکو د رومدار چي دغه په پا سیاحت پاندي دي سواد چکم سیلاني سيمه دي کلام ملم جبا د غلطه پر زرګونو خلک چي دغه ردي فیلډ سره کاروبار د داغي اغي وبستدي اغه خلکو کاروبار چي دغه بند شو داغي بچو چي د اغه اغي به کم رزق پیدا کو اغه بند شو دينه نو دا نسرب دا چي را کم سیلانين چي د اغه بدلته مزود پر رات لاغي نه خوندو اغه سر لاغو د پر د نقصان خبره بلکي د دي سره د اغه چي کم د دي سره د روزگار سره وبسته خلکو داغي د پرم د نقصان خبره دا انتظامی خو خلکو ته چي پیغام ورکړو خو خلک بیا هم چي د اغه سواتر را انټر کېږي د كورونا وایرس چي کم وباده اغه دا خوري دو پاغي کې د یو لویه زریعه چې دا د اغي د انتظامی لخوا چې کوم بیان جاری شوی پایګی دا ویل کیږي د لوی زریعه جوړې دي شي نو موږ ټول خلکو ته د خپل د دې ویب سټ پوه ساتت پنیم د پیغام ورکو تاسو پوه ساتت چیر تاسو خپل کورونو کې کینې دا خطر چې د خپل فين نیسره انځای کوي نه کې چې تاسو په سیاتي زینو ته لاړ شي ډېر مننه مننه کتن کو زمنګ د همکار وبیت پزل تاسو خبري واورې یقینا چې دا سي مقام د نن چې پا پار کنو کې بنديز دي سیاحتي مکامات چکم دي کا خالق پیکنیکس پارک تزیه مطلب دې چې پیکنیک مناوه نه باغवणी باندې بندیز ده د انتظامیې د خواجه دې یو اعلان یې جاری شوی چې په یی کاغه دا وینا کړ چې ملکن ډیویژن ته بعد د ملتوب بل بل برخنه چې کم سیاحان یا سلګری جره انټرکیګن باغवणी مکمل بندیز ده د دې خلکو سره چې دې زمونږه د رزق ترلاسه شوی دې د دې خلکو بوج بنځه زمونږه چولی چلیږي زمونږه دارمدار چي دې هغه په سیاحت پندې کړه دې چې سیاحان نشي یو داغه سره چې د گاډي کار کوي داغه سره ټکسی کار کوي داغي سرچې دے دا ترانسپورټ کار کوي داغي سرچې دا هوټل انډسٹری داغه مخ په وړاندې رواني داغي خلک چي دے د یو یو هوټل سره تقریبا په سونو کسان چي داغه ریلیټیټیو کاغه د ویټر په شکل کی یا داغه د پخلی په شکل کی یا داغه د منیجر په شکل کی نو مطلب دا چي په یو یو هوټل کې کم کم ز کم 20 9 30 عملی پرچي داغه موجوده داغي سرچې داغه خاندانی نوم دي سر مخ داغه مطلب نیخ پنیخ چي داغه کار کوي داغه چي متاثر کیږي نو زمونږ د دې برنامه من مقصد هم دا چي را मतलब ننې وسانې چې کوم اختر دی دا به مونږه د خپل ځان لپاره د خپل خوشاله لپاره چې قربانو ولی چې صحت چې ټول ضرورت دی دغه صحت او صحت چې تاسو نه مطلب کته پکړت کې پروت دی بیماری یا هسپتال کې بندیز دی باندې نو زمما په خیال چې د دې اخترنه او نا اخترخه ولی چې په دې وجه باندې تاسو چې ستاسو صحت روغ ته بخښالۍ نن مونږه کې تبخترون مونږه کې تبروج مونږه ته مطلب د نور اکټیویټیز مونږه کې زمما د پروګرام مخ په ایتراسي ملګری جাত্রه کې د الله په نامه